زين. بسم الله الرحمن الرحيم. قدر من مرګرو ستړي مشي، وخت مو په خیر. د حکیم صاحب د کرونا مسله او د کرونا پر وړاندې کوم درمل و، ورو ورو د خلکو منځ کې دا مسله په یو جدي مسله اوښتې ده، تر دې چې بیرته دې بنسټم فعالیت پیل کړ. او هغه شواهد او قرائن چې موږ عملاً ولیدل، نو هغه ټول دا ښیي چې درمل خپل کار کوي. هغه چا چې استفاده کړې اکثر سره زه خپله چغه کېدلی یم، درملو پرې کار کړی دی، او تر هغه وروسته مې هېڅ ډول جانبي عوارض هم نه لري. او عیني شاهدان هم کوم دلته راغلي دي، ویلي دي چې داسې خلک چې اکسیجن ته اړتیا ول، او د کرونا له وجې واقعا په یو ډېر بد حالت کې وو، کرونا ته نږدې حالت کې وو، د درملو په درې اساسو سره جوړ شوي دي. حکیم سره د عام روغتیا وزارت په لنډ وخت کې یو څه مخالفت ښکاره کړه، ویلي چې دا علمي منصف دا مسایل نه لري، خو هغه مسله د خلکو په مټو زور باندې بېرته زه کار شوه چې خلک عملاً د دې ښه نتایج لیدلی. او لا هم هیڅ رسمي دولتي ادرس حاضر نه دی چې قطعي توګه باندې دا شی رد کړي چې دا کرونا ده که نه ده. نو ملګرو ډېر د وضاحت غوښتنه کړې وه، د فیسبوک ملګرو دغه لایق په دې خاطر راغلل چې د کرونا پر وړاندې د مبارزې افغان بنسټ چې همدغه کار ابتکار یې کړی، چې حکیم صاحب غړی دی، او ښاغلی سردار محمد همدرد د مشر د بنسټ، او دوی دا زمینه سازي کړې په خیریه توګه. نن خبر شوم شمېر تقریبا 8-9 زره کسان ته رسېدلی چې دوی درمل ورته ویشلي دي. نو په وړیا توګه په خیریه توګه دا کار کړی، دا اوس هم د کلینیک بهر په زرګونو کسان ولاړ دي، او کله کله دوی درمل هغه جوړولو پروسه داسې ده چې کله کله په هغه ورځ باندې خلاصېږي، سبا ته خلکو ته وخت ورکوي. نو همدار صاحب اوس راسره د حکیم صاحب یو څه پوښت، همدار صاحب سره به خبرې وکړو، هغه شکونه او اندېښنې او مسالې چې تاسو ته مطرح ول. همدار صاحب څنګه شکر لومړی مسله همدار صاحب دا وله چې د عام روغتیا وزارت ستاسو کار لنډ وخت لپاره ودرو، بېرته رسمي اجازه یې درکړي؟ هو، عام روغتیا چې کوم کار ودروي، دوی یو تلفون دا و چې دا کلینیک جواز نه لري، او دوم یې وویل چې حکیم جواز نه لري، حالانکه دا کلینیک جواز لري. یو چیلنج تاسو ورکړی وو، هغه ډېر عام شو چې عام روغتیا وزارت یې بل هر چا ته داسې چیلنج ورکړی وو چې د کرونا داسې ناروغ چې عملاً ثابته شوي چې دی کرونا لري په افغان جاپان کې مثلا، هغه دې راشي یا تاسو ورځئ ورکوئ او په اطمینان سره وایئ چې هغه به روغېږي چې سره منفي دغه چیلنج مو پر ځای ده. وزارت سیاتما وزارت سیاتمی ته ولاړ وو، ته ټول او حتی د ډاکټر مستونه ورته شو دوه ډاکټر صاحبان جوړ شوي دي، او افغان جافان چې قانون خپل خپل مریضان راوستل، خو دوی دا خبره ډېره عادي وګڼه. خو دا دا و چې ډېر ژر دوی دا خبره ومني، او تاسو پوهېږئ چې دا کرونا دومره ده رسوي ده لکه ضرب، دا داسې یو مثال دی لکه ضرب دا ډیریږي. دا خو موږ دلته کرنتین مسابلي او ډېر مشکلات موږ تاسو ته دا اوس دومره ډېره سوي ده، موږ تحلیل دا دي چې په افغانستان نوي کیسه د خلکو دا چې دوی چښتونه کوم شوي دي. څو ساعته کار کوي سردانه؟ او ګوره، مریض کې فرق کوي، په شلو دقیقو څخه نیولې د یو ساعت په جریان کې، او ډېر کم مریضان داسې دي چې یوه ورځ جوړ شوي نه وي، ډېر کم مریضان په سلو کې 10%. هغه مریضان چې ډاکټرانو ډېر انتیبیوتیکونه ورکړي، پسکاري ورکړي، ځای پسوي، هغه مریض بیا دغه سوي بیا مو په هغه بله ورځ بیا هغه راوړ.
ها اوس یو تشویش به د خلکو د سره مطرح کړم، هغه کسان چې ستاسو مخالفین و د اتهام ډېر واړه کسان ډېرو خلکو ته ځواب ورکړی و چې ولو هر څه واوسي په دې درې قطرونه سړی معتاد کېږي او نه سړی وژل کېږي که دا تازه هم واوسي، ولې بیا هم ستاسو مخالفین دا ویل چې دې کې نشه یې توکي یا تریاک یا دا یا هغه کارول کېږي. دا کېدای شي یو درې فیصده پورې موږ ردولی، اما دا یوولس تقریبا موږ هغه فرموله چاته وروسته پورې اما دومره وویل شو د لسو یوولسو دولسو شاوخوا کښې داسې دغه ترکیب سره ګډ شوي دي. یو او دوهمه دا ده چې موادي مخدر که څوک معتاده کوي او بربریز باندې دغه کوي دا هېڅ دا داسې یو ډول کیفیت نه لري چې څوک دې دغه وشي. او بل تاسې وګورئ عادي پرستامول نه دي په دوا کښې، عادي پرستامول کښې کیفین ورګډ دي، یعنې دغه منطقي مختلف درمل ہوتا دا درسول پروسه بل اخر سره کې کې په دې شکل لوالي مو برسیږي خلکو ته خو بیربار ډیر زیات ده او تاسو توزیع او دغه ظرفیت د دې چې وویشل شي او خلک کاریګر دا کسان مو کم دي. اوس یو سړی دی په بامیان کې په هلمند کې په ننګرهار کې په بلځي کې دا ناروغي لري کوم حالت کې د تګ راتګ هم سخته دی دلته، نو دغه خلک اوس انتظار دي همدې ته چې اوس څنګه ورته رسیږي. د دې هغه اصلي دغه دا دی چې دا موږ وایو چې دا شي نتیجه ورکړی ده زموږ بنسټ وایي که چیرې حکومت لا هم په دې کې ملاحظات لري موږ دا اوس ستاسې له لایف او ستاسې رسنۍ له لارې په حکومت بیا هم وایو چې سر د سبا څخه دې رئیس جمهور په خپل امضا باندې لس نفره وټاکي، لس نفره به موږ خپل د بنسټ څخه وټاکو، ټولو رسنیو ته به دعوت ورکړو، ولاړ به سو په افغان جاپان شپخانه کې به پر دې مریضانو باندې دا دعوت وشي. د یو ساعت په جریان کې که هر څوک فیصده یعنې که په دې مریضانو کې لس فیصده شل فیصده اتیا فیصده سل په سل کې هر څومره بهبود راغلی موږ به بیا داسې وکړو چې حکومت موږ جمع د افغانستان سیاسون په کاټه. دا مسله زموږ د یو بنسټ مسله نه ده، ګوره دا یو ډېره لویه مسله ده، دا موږ هدف دا لري چې یوازې افغانستان نړۍ د یو غټ بحران سره مخامخ ده. موږ دا مخکې ما د ځینو دوستانو دا ویل چې تاسې کولی شئ په افغانستان په څومره وخت کې دا ټول افغانستان ته ورسوي، موږ دا اوس هم وایو چې په دې کې باید حکومت زموږ سره لاس ورکړي، په دې کې باید افغانستان ملت دا اوس نوي فیصده دغه خپور شوی دي، دا ډاکټران چې د مورکې په نامه خلکو ته دا ورکوي دا هم کرونا ده، دا ټول مسئلې یعنې دا داسې یو مرض دی، دا وایروس دومره خپور شوی دی چې بې اندازې ښه اوس په کار چې دی دغه داسې نه شي کېدلی. دا باید موږ په هر ولایت په هر ولسوالۍ ته ورسوو د پولیو د واکسین غوندې دا باید پولیو واکسین غوندې دغسې ټولو ته ورسوو. او دې کې موږ یو بنسټ خو نشو کولی، زموږ په ټول قوت دا و زموږ د ټول نه چې دغه اته دېرش زره کسانو ته مو ورکړه دا اوس هم دا کار پر موږ باندې ډېر تکلیف دی. او بالکل ستاسو له لاسه به ورو ووځي ځکه چې هغه مالي امکانات اوس هم که دغسې کار شوی دی دومره خلکو ته په خیریه توګه باندې رسېدلی دی، خو که حکومت څومره ژر راودنګي ستاسو مرستې ته تاسو ورته مواد اماده کوئ هغه لوجستیکي چارې دي دوی مخته بوځي. همدغسې موږ ویلي دي، موږ همدغسې ویلي چې دا موضوع به نه سیاسي کوو، دا موضوع به نه سیاسي کوو، دا به په یوې سیمې پورې نه تړو، دا د ټولو افغانانو افتخار دی، په دې باندې د افغانستان ملي وحدت یې کینه کېدلی شي، په دې باید همدار صاحب یو سوال چې دا ټوله خبره راټوله کړي هغه د اطمینان فیصدي ساسو لا هم هماغسې سل په سلو کښې سل په سلو کښې مطمئنه چې دا درمل کار کوي د کرونا پر ضد او خطرناک جانبي عوارض هم نه لري؟ حکومت کې موږ خبر شوي یو، البته ځینې خپله راته وي نومونه خو یې تا به نه اخلو، خو زه به یې په تاسو تایید کړې بیانات چې ډېر لوړ پوړي حکومتي چارواکي د پارلمان غړي د سنا غړي دا تاسو سره غړي دي، تاسو نه یې درمل اخیستي دي او روغ شوي دي یا روغي دي یا د درملو غوښتنه یې کړې ده، څومره واقعیت لري؟ جناب سرغزی صاحب زه به تا ته یوه خبره وکړم، لکه تا چې نومونه یې نه اخلو موږ به یې نه اخلو، خو زه به تا ته زر کسان په هغه کې وزیران د دې مملکت په هغه کې معینان او د هغوی فامیلونه په هغه کې د ولسي جرګې د مشرانو جرګې او په هغه کې د وزارت داخلې وزارت دفاع ملي امنیت لوی جنرالان د هغوی ټول زموږ سره دا ریپه زموږ په اسناد کې شته، دا تقریبا تداوي شوي دي، یعنې موږ د وزیرانو تر کچې معینانو تر کچې دا خبره مخکې موږ دا ویل چې دا یو ډېر لویه دعوه ده او دا د افغانانو لپاره یو دعوه ده.
موږ دا اوس د یو بنسټ په هیڅ باندې خبره نه کوو. موږ وایو چې دا دا باید یو افغان شموله مسله سي او دا باید د افغانستان حکومت جمع سیاسیونه ټول ګډ لاس راوړو. اول افغانان د دغه مرسته وژغورو او